Starting in the name of Allah, who is the most merciful, the supreme and powerful. I am Mansoor Hassan, your English teacher at Oxford Education Academy, Bunkhel. AFAQ News and Series, English for Class 7th. Unit number 2, Lesson, The Miller, His Son and the Donkey. Translation of page number 9 and 10. प्रीवियस वीडियो की मुंगा द दे लेसन रीडिंग खड़े हो आओ प्रैक्टिस हम खड़े हो उस पदे वीडियो की वंग द दे मीनिंग और दी कुछ कम डिफिकल्ट वर्ड्स भी आगे मीनिंग और ट्रांसलेशन हो वंस अपॉन अ टाइम देयर वाज अ मिलर हु यूज्ड टू लिव इन अ लिटिल हाउस बिसाइड हिज मिल ऑल द डे ही वुड वर्क हार्ड but would return home to his wife and his little son at night. You miller wo miller da the mill na da ke ga se shi o mill chi kam de mill kam wo id olo mill ya da ga chi charta olo ganam juwar da ulo ki ga ga ta so mill chakki o miller da age owner ta ya da ge take dar ta wo kam malik wi de mill yo miller chi kam de aha use to د خپل مل سره خوا ته چې کوم دی دغه کور کې ټول ورځ باغ سخت محنت وکړو خو د شپې باغ خپل ښځه بچی ته چې کوم دی واپس کور ته راغلو ون ډے د ملر میډ اپ هیز مایند دیٹ هی وډ ټیک هیز ڈنکی ٹو د فیئر اینڈ سیل اٹ میډ اپ هیز مایند مین ڈیسائیڈ کول یورز هغه ڈیسائیڈ کړل هغه فیصله وکړل چې دا خپل خر په میلې ته بوزي او هلته به خرڅ کړي سو هی اینڈ هیز سن سیډ گډ بای ٹو دیئر لیڈی اینڈ سٹارټډ آف نو دا او د دې زوی چې کوم دی لیڈی تا کورواله تا خزی تا گډ بای وای او روان شو دی ډروف دی ټنکی ویری سلولی فار دی ٹاٹ دی وډ هاف ا بیٹر چانس ٹو سیل اٹ اف they kept it in good condition deep kalar kalar je kam ne khar rawan ko aw da sochi koch kichr da khar mu pakha halat hi mele ta uraso sudagar lo uraso no da ba mung pakha da sar khar sko uska khar bande mung ke no rawani ko da khar ba stadi gadwad ba bhi da ba aga sin khar si ke khuda mu pakha lar kalar bud no de al ta bilkul barabar bhi to de zam na khar shi As they walked along the highway, some travelers started laughing loudly at them. The Sandipa highway bani main dari tarawan chal. Dusra saudagar chi kam di, travelers, musafir, safar kaun ki. Apa diwani, khanda shor pratip si ukhan dal. What foolishness it is to walk when they might have a donkey to ride on, cried one. جو بھی کی آواز کو چغو والا جدا سے بے قفتی آلا جدی سر خرشتا پا خروانی دی تلیش و دی بیاہم کیا دروان دی The most stupid of the three is not the one you would expect it to be بل بھی کی آواز کو چھ پدے کی دا ٹول نے زیاد سٹوپیڈ چھ کم دے ٹول نے زیاد بے وقف چھ کم دے آغا دے چھ کم تاسو آغا نہ دے چھ کم تاسو ایکسپیکٹ کا ہوئے مطلب درے روان دے پلار دے زوے دے ورسر خر دے نو هر څو کوچ خرج کم دی په خپل دی وې تاسو دا کم ایکسپیکټ کوي دغه به خپل نه مطلب دا چې دا ټول به وقف دی د مین دا ډډ نات لایک ټراولرز ټو بی لاف اٹ سو هی ټو هیز سن ټو کلایم اپ اینڈ رائټ ملر چې کم دی اغه نو هو تل چې دا کم لار باندې کم خلک روان دي مسافر روان دي دا د بس دی خوان دي نو هغه خپل ځو ته وې چې دی خر تو خېجا As they went a little farther along the road, چی سنگا دی لگ مخ کی لارل, farther چی کم دی فارد آغستے شو دی, far mean مخ کی لری, چی سنگا دی لگ لری لارل. Three merchants passed by, یو درے سوداگر دی پخوار تیر شو. Oh, what we have here, they cried. Respect old age, young boy, get down and let the old man ride. So, The miller was not tired. He made the boy get down and climbed up himself to ride, just to please the merchants.
یو درې پرسنټ روان وو چې هغې کله دوی ولیدل نو چې دا موږ صحیح نو ریسپیکټ چې کوم دی د مشرانو خلک قدر کوي ریسپیکټ کوي ینګ بوائے تل پکار دی چې د خپل پلار ریسپیکټ وکړي پلار چې کوم دی هغه پیاده روان دی مشر پیاده روان دی او تا لکې ته چې کوم دی خر ته ختلې نو میلر چې کوم دی هغه الانګې ستړی نه و خو هغه ماشومې د خر نه راکوز کړو خپله باندې خر ته وختو دې لپاره چې دا مرچنټس دا سوداګر چې کوم دی چې دوی خوشحاله شي چې دوی دا خبرې نه کوي ایټ دا نیکسټ ټرنسټایل عموماً داسې لاره چې هغې کې داسې یوازې یوازې چې کوم دی کس تېرېږي یو یو کس چې کوم دی هغه تېرېدی شي هغې ته وایي ټرنسټایل نو نیکسټ چې کوم ټرنسټایل راغلو دی اوورټوک سم وومن کیرینګ باسکټس لوډډ وذ ویجیټیبلز اینڈ ادر تھنگس ٹو سیل لک ایٹ دا اولڈ فول ایکسکلیم ون آف دیم He is sitting on the donkey while the poor boy has to walk. نو چې کله دې لږ مخکې لاړل نو هلته څه ښځې وي چې د هغې سره باسکټ سي سبزیان نو څه نور څه شیزونو د خرڅولو لپاره او هغې چې کله دې ته وکتل نو چې دا څه به یو پوفه بوډا دی یوې ښځې چغه کړل چې په خپله باندې په خر ناست دی او خپل غریب زوی چې کم دی هلک چې کم دی هغې پیاده روان کړی دی The miller felt a bit vexed, but to please the passers-by, he told his son to climb up behind him. Miller ji kam de aga dis lag pareshan sho khafa sho. Ho aga uthal chida ka passers-by da kam khalak ch pailar tiri da kam khalak ch rawan ni che di khushala kam da di khabri khatm kam. No aga khal ju to ye tamro khaj shada. Dwana me kino They had no sooner started out again that a loud shout went up from another company of people on the road. What a crime, cried one, to load up a poor dumb animal like that. They look more able to carry the poor beast than he to carry them. نو دوی لا دوانه خر د خطلې نه دي لګتلې نه دي چې په دې کې نور څه کسان کمپنی آف پیپل کسانو څه ګروپ دی په روډ باندې چې دا هغې نه یو آواز راغلی یو کس پکې چغ وویل چې دا کم ظلم دی چې یو بې زبانه زناور باندې دوی دومره لوډ اچولی دی دواړه چې کوم دی دې ته ختلي دي په کار خو دا و چې دې دواړو دا خر اوچت اغوستی وي کوتلی وي ځکه یې دوه کسې دې خطا ختول دی او خو بې زبانه زناور دی او دوی دواړه هغې ته ختلي دا خو زیاتې دی ظلم دی په کار دا و چې دې دواړو دغه خر اغوستی وي روان کړی وي They must be on their way to send the poor thing's hide, said another. The miller and his son quickly scrambled down, and a short time later, the marketplace was thrown into an uproar as the two came along carrying the donkey slung from a pole. A great crew of people ran out to get a closer look at the unusual sight. دوی به لازمي چې کوم دی روان وي دا خر خرڅول لپاره یو به کې دا خبر وکړل چې دا غریب ښځ به دې په پټه باندې خرڅوي نو د میلر او هغه زوی چې کوم دی فورا د هغې خر نه راکوش وله او لږ ټایم بعد چې کوم دی د مارکیټ پلیس نه د یو بازار نه شور شروع شو چغې شروع شوې او خلقو اوازونه شروع کړه چې دا وګوره دوه کسان چې کم دي هغې خر چې کم دي هغې د یو لرګي پسې تړلې دی او خرې پوګر هغسې د روان کړی دی ډېر زیات خلک چې کم دي رامنډې وهلې چې راشه دا ناشنا کار وي دا کم کار دی خلک خو خر ته خېجي په خر باندې خپله سورلې کوي او دوی خر د پوله پورې لرګي پورې تړلې لوړ پورې تړلې دی او وګو ته چې ولې دور روان کړي دي نو هر چا را منډې وهلې چې د وګورو خان تلې د ډنکی ډیډ ناټ مایند بینګ کیریډ هر ته چې کوم دا خبره نه مایند کولې چې زه یا وګورا غستیم یا دی په ما باندې ناسې بٹ سو مینی پیپل کیم اپ ټو پوائنٹ ایٹ هیم اینڈ لافڈ اینڈ شاؤٹڈ دیٹ ہی بیگن ٹو کک اینڈ برین
خو ډیر خلک چې کم دی اغي دی پوینټ کول او دی پسې خاندل نو دا خر چې کله دا ډیر چې چوغې شروع شول نو اخر هم او یره دوه غلط یو چې خرانې چې کم دی هغه بو باندې دل چې کم دی هغه شروع کړ جسټ ایز دی ور کراسینګ ا بریج او په دغه ټیم کې چې کله دی په یو پل باندې تیرې دل چې په پل باندې تیرې دغه ټیم خلک ډیر شور کوي ما نو اخر هم او یره دوه غم لتی او باندې دل شروع کړل د روپ دیټ هیلډ هیم گیو وی and he tumbled down into the river pa company ma je tar le shwa apdi azaz chul aw de je kam de pastor driver ta darya to guzar sh the poor miller now set out sorrowfully for home by trying to please everybody he had pleased nobody and lost his donkey too poor miller je kam de garib miller bechara miller aga us khafgan ki پریشانیاں کی بالکل مایوسا اب اس کور تا روانے دو بندوبست کو روان شو دا کوشش ہی کو چھ ہر یو کس سے کم دے خوشحال کم ہر یو کس سے کم دے گا سو ما بچ اون خان دی سو زمانہ خفن شی سو دو نو وچ دے غلط کار گئی خو اگ سو کوئی یو کس سے خوشحال نہ کو اٹھا خپل خرج کم نے اگے اوبیل that the day lesson che kam de translation meaning go usko de ke dasi words vich aghta us le para mushkil bhi aage pa meaning na hoye ge no aghta us dictionary ki hum ka te shi au ka ta dictionary ki milao de shi no bata zamana tapos ko le shi inshallah next video ke hum de